دا د کابل د نوی ښار زړه دی. دلته هر څوک د ژوند په کاروبار بوخت دی. د دې دنګو او ښکلو ودانیو تر څنګ د افغانستان د علم کور یعنی علومو اکاډمۍ ودانۍ هم آباده ده. د علومو اکاډمۍ په یوه ګوټ کې د کتابونو په منځ کې څلور اویا کلن سپین ږیری سړی ناست دی او خپل فرهنګ او ادب ته په دوامداره توګه کار کوي. استاد حبیب‌الله رفی له شپږو لسیزو راهیسې د کتابونو په لیکلو، څیړلو او خپرولو بوخت دی او له کتابونو او زړو پاڼو سره بې ساري مینه لري. زه په وردګو ولایت کې د یوه روحاني صوفي شخصیت مولانا نصرالله نقشبند کره په 1344 کال کې زیږیدلی یم او د ماشومتوب دوره مې هم په خپل کلي کې تیره کړې ده. تقریبا د 15 کلنۍ نه زه د ادب سره آشنا شوی یم، د کتابونو سره آشنا شوی یم. زما یوه خور وه، خدای دې وبخښي، هغو به د رحمان بابا دیوان راته لوست، د فیاض ګلندامې قصه به یې راته کوله. هغه فولکلوري ادبیات او سندرې چې ما په ماشومتوب کې اورېدلو علاقه مې وه ورسره، هغو هم د شعر لور ته راکش کړم او په څنګ کې د پښتو زاړه کتابونه چې ما ته مې خور لوستل، هغه هم د دې باعث شول چې زه د ادب او لیکوالۍ سره آشنا شم. او په 12 کلنۍ کې تقریبا ما لومړني د شعر په نامه په کاغذ کرښې پرښې لیکلې او د شعر تمرین مې شروع کړی و. لومړنۍ مقاله ما د یوه فارسي کتاب نه، د یوه ایراني کتاب نه ترجمه کړي، مینې ته اړتیا، د دلکارنګي مقاله ده. دلکارنګي په مشهور لیکوال دی، هغه مې ترجمه کړې وه او لومړی ځل هغه چاپ شو. او لومړنی کتاب زما سکروټې نومېږي، په 1345 کال کې چاپ شوی او زما انتقادي شعرونه پکې دي. استاد رفی له ماشومتوبه د علم، ادب او مطالعې سره مینه او لیوالتیا وه. په تانده ځوانۍ کې پر 1440 لمریز کال د پوهنې وزارت د دارالتالیف په څانګه کې د عرفان او پوهنې مجلو محتمم مقرر شو. په کابل کې د درنو استادانو په لارښوونه د اریانا مجلې محتمم، د افغان ملت جریدي مسؤول مدیر، د فلکلور مجلې مسؤول مدیر، د پښتو نړیوال مرکز غړی او د افغانستان د علومو اکاډمۍ غړی شو. زه چې لومړی ځل ما کار شروع کړ هغه 1340 کال و. زه تقریبا د 14 کلونو داسې وم. د هغه کار ما په یوه علمي مجله کې شروع کړ، د پوهنې په نامه مجله وه، د عرفان په څنګ کې چاپېدله. بیا وروسته یو ښه تصادف دا و چې زه د پوهنې نه انجمن تاریخ ته ولاړم او په انجمن تاریخ کې د آریانا مجلې کې مې کار کاوه. په دغه وخت کې حبیبي صاحب نوی د پېښور نه راغلی و، هغه د تاریخ ټولنې غړی و او بیا زر د تاریخ ټولنې رئیس هم شو. زه د حبیبي صاحب تر نظر لاندې ما لیکوالي شروع کړه، وده یې وکړه، شروع کړې خمې وه. د دوی په لارښوونه ما لیکوالي پر مخ بوتله. ما به چې کله مقالې ولیکلې ده به په غور ولوستې، زیاتونې به پکې وکړې، سمونې به پکې وکړې. استاد حبیب‌الله رفی پر 1416 لمریز کال په هیواد کې د سیاسي ناخوالو له امله پېښور ته مهاجر شو. د کډوالۍ د ژوند په سختو شپو ورځو کې هم له لیکوالۍ او څېړنو لاس وانخیست. هلته یې د پېښور پښتو اکاډمۍ، د سیمه ییزو مطالعاتو مرکز، د جهادي څېړنو مرکز او د افغانستان کلتوري خدمتونو اداره کې کار کاوه. او تر څنګ د قلم، سپیدی، افغانستان، تعاون او تلوسی مجلو د لیکوالو ډلې غړی او چلوونکی و. په پېښور کې دوې لارې وې چې ما ژوند کړی و. یا مې باید د پاکستان کمیشنری ته مراجعه کړې وه چې معاش راکړی وای، او یا مې د دې ګوندونو سره چې هلته جوړ شوي وو د دوی سره کار کړی وای. لیکن ما دا دواړه کار لازم ونه بلل. نو مغه و چې دغه فرهنګي چارو کې بوخت شوم او له دې لارې مې د خپل ژوند چارې پر مخ بیولې. استاد حبیب‌الله رفی پر 1401 لمریز کال بیرته خپل هیواد ته راستون شو. دلته
د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د فرهنګي شورا غړی، بیا د علوم اکاډمۍ غړی، د اریانا دایرة المعارف رئیس او اوس مهال د علوم اکاډمۍ مشاور دی. په علوم اکاډمۍ کې د رفیع صاحب دفتر د کوچنی دایرة المعارف په څیر دی. کتابونه، مجلې، د کلاسیکو شاعرانو دیوانونه، د ترانو پخوانۍ کسټې، زړې خطي نسخې او د رفیع صاحب لیکل شوي کتابونه او نور ډیر څه شته دی. هغه کتابونه دي چې وخت په وخت مې چاپ کړي، د سلو ټوکونو زیاتېږي او موضوعات یې فولکلور دی، تاریخ دی، ادبي څېړنې دي، شعر دی، نور تحقیقاتی دی، ماشومانو دی پاره لیکلی کتابونه دی. نو دا زما هغه ذخیره ده، د ژوند پانګه مې ده چې تر اوسه پورې مې تیاره کړې ده. نن زما خپل کارونه دي، هغه کتابونه چې ما لیکلي چاپ کړي مې دي، هغه مې دلته ایښي دي. او دا هغه کتابونه دي چې ډېر مې ضرورت ورته پېښېږي او رااخلم یو استفاده ترې کوم. دې انواده کې ځینې لوی لوی کتابونه دي چې مثلا پښتانه د تاریخ په رڼا کې د خوشحال بابا کلیات، دارۃ المعارفونه، هغه کتابونه چې هم ضرورت ورته پېښېږي او هم په عین حال کې د تزین لپاره د لوی لوی کتابونه دي او د ځای پرې ښه ښکاري. او دا د هغو ولسي سندرو کسیټونه دي چې د شوروي د یرغل په وخت کې ولسي شاعرانو ویلي په مغو صحنو کې، هغه ټولې صحنې پکې تمثیل کړي. دا ما راټول کړي دي چې زه یا بل څوک په دې وتوانېږو چې دا د فیتونه راوباسو او د کتاب په شکل چاپ شي او د سنګر سندرې په نامه. استاد حبیبالله رفی په خپل ژوند کې تر سلو زیات اثار لیکلي او خپاره کړي دي. په دې کتابونو کې شعري ټولګي، د پخوانیو شاعرانو دیوانونه، څېړنیز اثار، سیاسي او ټولنیزې رسالې، ژباړې او د پښتو فلکلور پیژندنې مهم کتابونه شامل دي. زه چې څه لیکم د دې لپاره چې د ژبې ذخیره زیاته شي او د ولس دپاره وي او داسې یو څه وي، مخکې د لیکلو نه فکر پرې کوم چې یو نوی شی پکې شته که نه، د ملت دپاره په درد خوري کې نه خوري. کله چې زه کوم نوی کتاب چاپ کړم هغو ته ډېر خوښ وم، څو وار یې ګورم او پرې ګرځم او په نواقصو یې غور کوم. نو زما د خوښۍ همدغه خپل کار دی، د خپلې لیکوالۍ دنیا ده. حبیبالله رفی هغه لومړنی کس دی چې په پښتو فولکلوري ادبیاتو کې سیستماتیک کار وکړ، د خلکو سندرې هم راټولې کړلې او هم یې هغه تیوریکي بحث په دې برخه کې وکړ. زرې څانګې چې د یو بل مهم اثر دی او دغه دواړه کتابونه چې دي اوس ډېر کم پیدا کېږي، په دغه دواړو کتابونو کې د فولکلوري نمونو چې راټولې کړي دي او بیا د هغه په جوړښتونو باندې خبرې کړي دي. یعنی دا تیوري هم خود لري، هغه په عملي بیلګو کې خود لري ده چې دا یو لوی کار دی. د استاد رفی په اثارو کې داسې کتابونه هم شته چې استاد پرې څو لسیزې کار کړی دی. د خوشحال بابا قلمي دیواني د څلوېښت کلن کار او زیار ستره لاسته راوړنه ده چې په دې وروستیو کې د ولسمشر محمد اشرف غني په ځانګړې پاملرنه د نابغه خوشحال د علمي سیمینار په ویاړ په غوره کیفیت چاپ او خپور شو. دا د خوشحال بابا دیوان دی چې د ده په خپل قلم نسخه لیکل شوې وه او ما د اتلسو کلو په اوږدو کې هغه چاپ ته چمتو کړه او چاپ شوه. د کتاب په چاپ کې مې هم کوشش کړی چې ښکلی چاپ شي. په لومړۍ برخه کې د خوشحال بابا یو البم دی، د عکسونو اته مخه چې هغه تدبیر تیار کړی دی، او د غونو وروسته سل مخه مقدمه ده ما پرې لیکلي چې هغه د دې کتاب د نسخې په ارزښت او د نسخې وروسته د سلو مخونو نه شپاړس مخه د خوشحال بابا خپله خطاطي ده، د ده شعرونه د ده په خپله خطاطي راغلي دي. دا زما یو نوی کار دی، د افغانۍ په نامه. پښتو یې افغانۍ نومیږي او دري یې هم افغاني نومیږي. په دې کې ما د افغانستان د لوټونو البم چاپ کړی سل کلن. هغه لوټونه چې د لومړۍ ورځې نه شروع شوي په دې البم کې راغلي دي. دا د خلکو سندرې دي، دا یې پوخ دی چې د اتن تصویر پکې دی، او دغه د ما د خوښې کتاب دی او دا د اوس مې بیا چاپ کړی. خلکو ډېر غوښت او ما هم د دوی د غوښتنې په اساس بیا چاپ کړی دی. ما دائم کوشش کړی چې کتابونه ښکلي چاپ کړم، ځکه چې وایي اوبه د لوښي د رویه څښل کېږي. نو یو کتاب چې ښکلی چاپ شي او ښکلي مطالب هم ولري،
دا به ډیر ګټور وي. په دې اساس زه کوشش کوم تقریبا د ما زاړه کتابونه هم اکثره چې وس مې رسېدلی په ډېر ښه صحافت مې چاپ کړي. دا زما د ژوند یو څو عکسونه دي چې اوس لاسته راغلل. دا یو ډېر تاریخي یادګاري عکس دی. په دې عکس کې حبیبي صاحب دی، سیال صاحب دی، هیوادمل صاحب دی، زیم رشاد صاحب دی او بنوا صاحب دی. دا زما د لومړنیو عکسونو نه دي چې زه 15 کلن وم. د 15 کلنۍ د وخت عکس مې دی. رفیع صاحب د خپل ټول ژوند شتمنۍ د کتابونو په اخیستو او د زړو نسخو په موندلو او پیرلو لګولې ده. رفیع کتابتون د استاد ژوند مادي او معنوي پانګه ده. استاد په خپل ژوند کې دغه ستره پانګه علوم او اکاډمۍ ته ډالۍ کړه. دغه کتابتون بیلابیلې څانګې لري او زرګونه ادبي، تاریخي او علمي کتابونه، مجلې او اخباري کلکسیونونه پکې شامل دي. تر اوسه پورې داسې یوه کتابخانه چې دومره ګڼ اخبارونه مجلې پکې وي په کابل کې نشته. په دې کې هم د لومړي سره چې مجلې چاپ شوې د اماني دورې نه تر اوسه پورې دا ټولې ټولې شوې. وروسته له هغې چې د جهاد په دوره کې څه شی چاپ شوي یا دلته حکومت څه چاپ کړي د هغو نمونې دي. حتی په خارج کې چې افغانانو نشریې چاپ کړي هغه ټولې دلته راټولې شوې. دلته په څنګ کې بله کتابخانه ده، ډیره لویه ده، څو برابره د دې نه لویه ده. په هغو کې په زیاته پیمانه د پښتو ادبیاتو کتابونه دي. تقریبا 3000-3500 د پښتو ادبیاتو کتابونه پکې ځای په ځای شوي. د رفیع صاحب یو ډیر مهم او ارزښتمن کار دا دی چې د خپل ژوند کې خپل ټول هغه معنوي شتمني چې کومه وه، خپل کتابتون، خپل ډیر غني کتابتون دا د افغانستان د علومو اکاډمۍ کتابتون ته ډالۍ کړ. تاسو ته معلومه ده چې استاد رفیع د خپل ژوند څه پانګه او څه امکانات چې ورسره و له زلمیتوب نه تر اوسه پورې دی د کتاب په اخیستلو، د قلمي نسخو په راټولولو او د بیلابیلو اسنادو په راټولولو باندې دا خپل وخت، خپله پانګه یې لګولې ده. او دا داسې وخت راغی چې د فکر وکړ چې که بیا سبا ته خدای ناخواسته زه نه یمه، نو دا پانګې نه د ټول افغانستان خلک استفاده وکړي. دا خپله ټوله معنوي پانګه چې مادي ارزښت هم لري، ډیر زیات مادي ارزښت لري، د کولای شو په دې باندې ډیر مادي امکانات هم ترلاسه کړي. خو ده د افغانستان د علومو اکاډمۍ ته د یو اکاډمیک مرکز په حیث باندې چې په حقیقت کې د افغانستان اولس دی، خپله دغه ټوله پانګه اهدا کړله. دسرو شندو تا پاس سر پیزوان ما یادوا چا وقتی را تویت جانان. استاد رفیع اوسم دا اخبار لستنی او رادیو اوریدن شوق لري. کله چې ستړی شي په خپل دفتر کې اخبار لولي او رادیو اوري. زه تلویزیون ډیر لږ ګورم ځکه چې د تلویزیون په کتلو کې سړی د کاره وځي، سترګې مصروفیږي او لاسه مصروفیږي، سړی څه نشي لیکلی. لیکن د راډیو سره زه کار کولی شم. په دې اساس زه معمولا راډیو اورم او اخبار لولم. موسیقي د ولسي سندرو سره تړلی شی دی، خصوصا فولکلوري موسیقي. نو په دې اساس زما دپاره فولکلوري موسیقي اورېدل هم داسې دي لکه فولکلور چې څېړنه کوم. اوس دا اوس موږ تاسو واورېدل چې د ملنګ جان شعر و چا غوږ کې راته وویل چې جانان ما یادوه. د دې فلسفه دا ده چې یو وخت ملنګ جان په کابل راډیو کې و، منظم بیا هلته دغه د موسیقي د تنظیم مشر و، د پښتونستان پروګرام و. هره ورځ به د پښتونستان پروګرام ته نوی شعر وایه. یو وخت د پاکستان رئیس جمهور سکندر میرزا راغلی و، نو حکومت ده ته ویلي و چې په دې ورځو کې به د پښتونستان نوم نه اخلي. دا د دې لپاره چې هغه خپل هغې نوي قضا شوی بیا یې دا شعر ویلی و. چا غوږ کې راته وی چې جانان ما یادوه، د سرو شونډو ته پاسه سور پیزوان ما یادوه. استاد رفیع په خپلو ادبي کارونو کې د ماشوم ادبیاتو ته هم ځانګړې پاملرنه کړې ده. د ماشومانو لپاره یې کیسې، کتابونه او ترانې لیکلې دي چې یو شمېر ترانې د ځوانو سندرغاړو لخوا په خواږه غږ کې زمزمه شوي هم دي. د شعرونو رساله لرم، نښانې او ترانې.
پدې کې ما د هیواد د آبادۍ د هیواد د پرمختګ د هیواد د ویاړونو ترانی لیکلې دي او دا یو وخت ټول په رادیو افغانستان کې ویل شوی وي پدې کې یو ترانه د پوهنې ترانه ده اوس جاوید امرخیل ویلې ده په یو کنسرت کې ویلې یو بیرغ ورسره دی پگران وطن کے دے پوہانے بڑا سمسور غاڑو من پگران وطن کے دے پوہانے بڑا سمسور غاڑو علم کور پکور غاڑو علم کور پکور غاڑو استاد رفی د لیکوالۍ او څېړنې ترڅنګ کله ناکله شاعري هم کوي چې تر اوسه یې څو شعري ټولګې خپرې شوې دي نن چې راغلی یم دلته مې یو څه پروف و هغه مې ولوستل د شعرونو یو کتاب مې دی چاپېږي ولونه ولونه هغه مې ولوستل نن مې یو څو شعرونه د یوه کتاب نه لیکلي دي د هېواده هېواده دا کتاب ما د شهید داود خان په دوره کې چاپ کړی دی په هماغه وخت کې مې یوه لنډه غزلګۍ لیکلې ده څو به ستا په وچو دښتو اوښکې لولم څو به ستا په وچو دښتو اوښکې لولم څو به ستا په وروسته والي باندې ژاړم څو به ستا په وچو دښتو اوښکې لولم څو به ستا په وروسته والي باندې ژاړم څو به ستا شومو اوبو ته حیران ګورم څو به تا ته د پردیو مټې غواړم ستا پر سر چې هوسا خلک شي وطنه ستا په غیږ کې به هوسا شم که بیا ولاړ کلید رادیو ستاسو رادیو استاد حبیب الله رفی لنن څخه کابو 50 کاله پخوا په رادیو افغانستان کې کلیوالي خبرونه چلوله اوس هم وخت پر وخت له سیمه ییزو او نړیوالو رادیوګانو او ټلویزیونونو سره د روانو حالاتو په اړه مرکې کوي د خپل کار ترڅنګ په کلید رادیو کې د سه شنبې په ورځ د خلکو پوښتنو ته ځوابونه وایي د اتلس کاله کېږي چې زه کلید ته راغلی یم دلته کار کوم لومړی مې مجله دلته چلوله چې بیا وروسته مې هم همکاري ورسره درلود او تر اوسه مجله خپرېدله بیا وروسته په کلید د کلید ګروپ لخوا د کلید راډیو جوړه شوه د راډیو په خپرونو کې ما لومړی ځل یو عرفاني پروګرام شروع کړی و او اوس اوس د چهار پهلوی خبر د خپرونې د سه شنبې د ورځې میلمه زه یم او په سیاسي مسایلو بحث کوو د افغانستان په اړه تاوده بحثونه پکې راځي او ډیر اوریدونکي لري استاد حبیب الله رفی په خپل فرهنګي او ادبي ژوند کې په لزګونو شاګردان روزلي دي او همدارنګه لزګونه لیکوال او شاعران ادبي او فرهنګي کارونو ته هڅولې دي د افغان ادبي بهیر برکت و چې زم ورته راتلم او استادم و والتم ولیدل او بالاخره بیا مستاسره کار شروع کو زه په کچاګړی کې معلم او غرمه نه وروسته مې بیا د استاد سره دفتر کار کوو ګلاجی پلازا کې هر کتاب چې د چاپ شي هغه د دې پاره یوه نوې خوشحالي یوه نوې خاطره او یوه نوې لاسته راوړنه وي څو ورځې بیا مخې ته ایښې وي اړوي راړوي هماغه کتاب چې ده به لیکلی وي هماغه کتاب چې د په مجلو اخبارونو کې چاپ کړی وي ولې چې نوی چاپ شي بیا د سره تر هغه پورې په میز ایښې وي ګوري را ګوري څو پورې چې داسې یوه میاشتې ورباندې ښه زړه نه وي یخ کړی هغې پورې الماری ته نه وړي هغې پورې نږدي سیلې کوي د رفی صاحب سره زما پیژندګلوی ډیره پخوانی ده حتی د مکتب د وخت نه چې زما عمر ډیر کم و زه لومړی د ده د لیکنو په وسیله او د ده د شعرونو په وسیله د رفی صاحب د نوم سره آشنا شوم خو کله چې په اتم نهم صنف کې وم رفی صاحب مې د نږدې نه ولید خو پیژندګلمي ورسه ډیره ژوره نه وه
اما د لیکنو سره ورځ په ورځ زیات آشنا کیدم او دغه تاثیر او اغیزم په ما باندې ډیر زیات وو. ما رفیع صاحب په مختلفو سیاسي او اجتماعي شرایطو کې لیدلی دی، ام د ډیر اختناق په شرایطو کې، ام د مهاجرت په شرایطو کې، او په اوسنی حالت کې د رفیع صاحب دریز همیشه ملی دریز وو، د هیڅ کله احساساتي مانه دی لیدلی، او په ډیرو سختو شرایطو کې د افغانستان ملي ګټو ته توجه کړې ده، او هیڅ کله یې د افراط لاره نه ده غوره کړې. جناب رفیع صاحب خو د موږ لږ نږدې خپلوان دی او په ما باندې دوستانه حق لري، نو زه ویلی شم چې تقریبا ټول عمر پیژنم، خو د داود خان د جمهوري ریاست نه را په دې خوا فعال روابط لرو، ځکه زه دده د استاد پایس په درنه سره ګورم، او دی دغه کسان نه دی چې په اول کې د قلم او کاغذ ما مخې ته ایښی دی. رفیع صاحب د کومه وخت نه زه پیژنم، د کتاب او د قلم او د کاغذ او د کتابتون او د ورته نور فرهنګي شخصیتونو، شاعرانو او لیکوالو پوهان سره روابط دي، نو دی خامخا د هغو نه اغېزمن شوی دی او د په نورو باندې اغېزه پرې حاصلې ده. استاد حبیب الله رفی اوس مهال د افغانستان او سیمې یو نامتو او پیاوړی لیکوال دی. رفی صاحب د پخوانیو او اوسنیو څېړونکو ترمنځ د پل حیثیت لري. په ټول ژوند کې د افغاني فرهنګ او ادب ودې او پراختیا ته ژمن پاتې شوی. د خپلو هڅو په ترڅ کې لسګونه علمي سفرونه کړي، په لسګونو علمي او ادبي او فرهنګي سیمینارونو کې برخه اخیستي، او همدارنګه لسګونه ادبي جایزې، مډالونه او ستاینلیکونه ترلاسه کړی دی. خبره دا ده چې ما مسلسل کار کړی او د دې کار په نتیجه کې مې اوس سترګې کمزوري شوي دي، نو په دې اساس اوس د دې شیشې نه کار اخلم. کوم شی چې لولم په دې کې لولم، البته لیکل خپله کولی شم که شیشه نه وي هم، لیکن په لوستلو کې مشکل راته پیدا شوی او ده په دې وسیله یې ګورم او خپل کار پر مخ بیایم. نومیالی افغان لیکوال حبیب الله رفی د وطن د هغو لیکوالو له جملې څخه دی چې واقعا خپل علمي، ادبي، فرهنګي کار په پوره تسلسل سره ترسره کړی دی. په افغانستان کې چې د اوږده غمیزه له بده مرغه پسې اوږده شوې ده، په دغو ټولو تراژیدیو کې، په غمیزو کې دی، که په افغانستان کې و، داخل د افغانستان کې، که په بهر کې و، د مهاجرت په کلونو کې و، د خپل علمي او ادبی کار ته دوام ورکړی دی، او هیڅ کله په دغه ټولو شرایطو کې قلم له لاسه نه دی غورځولی. مهمه خبره دا ده چې د په دغه تسلسل کې د خپل کار هغه اساسي برخې هم په پام کې ساتلی دي. د استاد رفی د علمي او د ادبي کار، د څېړنې د کار څو عمده برخې دي چې په هغې کې موږ کولی شو چې په پښتو متونو باندې کار دی، د پښتو په فولکلور باندې کار دی، په کتاب پیژندنه باندې چې د کم کار کړی دی، او د ادبیاتو د تاریخ په باب چې لیکنې او څېړنې کړي دي. د استاد یو بل ډیر مهم کار هغه په پښتو قلمي نسخو باندې کار دی. موږ استاد رفی د پښتو د قلمي نسخو د یو متخصص په حیث باندې پیژنو، او په دې برخه کې ډیر زیات کار کړی دی. په ټوله دنیا کې پښتو قلمي نسخې څېړلې دي، راټولې کړې، په دې باندې اوس هم کار کوي. استاد رفی هر ورځ په خپل دفتر کې په کار بوخت وي. کاری د زړو متنونو کتل، پرتلا او څېړنه. له خپل کار سره بې دریغه مینه لري او په ډیر خوند دوام ورکوي. پخوانیو زرینو پاڼو کې زرینې کرښې لټوي. هغه په دې خوښ وي چې تل د زرینو پاڼو په لټه کې او د کتابونو په منځ کې وي.